Bismillahirrahmanirrahim. Class 5 Mathematics Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board Peshawar. Unit number 1 Whole numbers and operation exercise 1 munga ligya yuko. Nan ba munga solve ko. Question number 2. Question number 2 ki we write the following numbers in expanded form. مونږ له دا نمبر راکړ دی او مونږ ته وی چې دی له په expanded form کې ولیکئ. نو څنګه به مونږ یو نمبر له expanded form کې لیکو د کوېسچن سالو کول نه بعد به انشاءالله دا کنسپټ کلیر شي. نو راځئ چې شروع کو. ټولو کې اول مونږ سره A پارټ دی. A پارټ کې مونږ له نمبر راکړ دی 131,441. دی له اوس مونږ expanded form کې څنګه لیکو دا به ډیر ایزی طریقه ده. دا موږ سره راغی کوېسچن دی له به اوس موږ څنګه سالو کوو. دا موږ سره نمبر دی که نه 131,441. اوس دی له چې موږ ایکسپینډډ فارم کې لیکو نو بالکل ایزی طریقه ده. ګورئ دې غاړ نه به موږ شروع کړو. ټولو کې اول څه شیز دی 1 دی. 1 به موږ ولیکو. صحیح ده. اوس د 1 نه بعد څو ډیجټ دي هغه به مونږ شمار کو. 1 نه بعد ګورئ 1 2 3 4 5. صحیح ده. 5 ډیجټس دي مونږ سره نو دا 5 زیروز به مونږ ولیکو. دا راغی پلس اوس سیکنډ ډیجټ څه دی مونږ سره 3. اوس 3 نه بعد څو ډیجټس دي 1 2 3 4. 4 زیروز به مونږ ولیکو داسې. پلس 3 نه بعد بیا څه شیز دی 1 دی. 1 نه بعد 3 ډیجټس دي نو 3 زیروز به ولیکو. پلس نیکسٹ ډیجټ څه شیز دی 4. 4 نه بعد 2 ډیجټس دي نو 2 زیروګان به راشي. پلس بیا 4 دی 4 به ولیکو. ورسره ورپسې یو ډیجټ دی یو زیرو به راشي. بیا پلس لاست ډیجټ څه شیز دی 1. 1 نه بعد بل څه ډیجټ نشته دی 0 ډیجټس دي نو دلته به 0 زیروز به راشي. نو دا چې کوم دی دا موږ سره څه شیز راغی انسر راغی. دا نمبر مونږ له چې په کوېسچن کې راکړی و هغه مونږ دا په ایکسپینډډ فارم کې ولیکه. صحیح ده. نو دغه طریقه ده چې کله مونږ له یو نمبر راکړي هغه به مونږ په ایکسپینډډ فارم کې دغه طریقې سره لیکو. بل دی مونږ سره اوس بل نمبر یې مونږ له راکړ دی بي پارټ کې. دی له به اوس مونږ لیکو. بي پارټ کې مونږ له نمبر راکړی دی 6,900,000. صحیح ده. دا نمبر دی مونږ سره. دی له به اوس مونږ سالو کوو. صحیح ده. نمبر یو پیر بیا ولیکئ. اولنی ډیجټ څه شیز دی 6. 6 نه بعد څو ډیجټس دي شپږ ډیجټ دي نو شپږ زیروګان به راشي. پلس ورپسې څه شیز دی 0 دی. صحیح ده. 0 نه بعد 1 2 3 4 5. 5 ډیجټ دي 5 زیروګان مونږ لیکلی شو. خو که مونږ 5 زیروګان ولیکو او که سمپل یو زیرو ولیکو نو هغه شی دی. صحیح ده. نو کوېسچن لینتي کولو بچ کولو دپاره به مونږ څه چلو کو. مونږ به دې نه مخې ته بیا یو زیرو لیکو کله چې ټول زیروګان راځي اله. لکه څنګه اوس دا بل نیکسټ ډیجټ دی 0 دی نو مونږ به صرف یو زیرو ولیکو. پلس بیا 0 دی بیا به یو زیرو ولیکو. پلس 9. 9 نه بعد څو ډیجټس دي 2 ډیجټس دي نو 2 زیروګان به راشي. پلس بیا 0 دی نو 0 به ولیکو. بیا 0 دی 0 ولیکه. دا مونږ سره بل انسر راغی. دغه شان سی نمبر پارټ دی. سی نمبر پارټ کې مونږ له راکړ دی 4,949,181. ها بالکل ایزی طریقه ده. 4 ولیکئ.
مخې ته ډیجټ شمار کړئ هغومره کې زیروګان ولیکئ 6 ډیجټ دي نو 6 زیروګان به راشي پلس ورپسې بیا 9 دی 9 نه بعد 5 ډیجټس دي نو 5 زیروز به راشي 4 ولیکه 4 نه بعد 4 ډیجټس دي نو 4 زیروګان به راشي بیا 7 نه بعد 3 ډیجټس دي 3 زیروګان به راشي پلس 1 نه بعد 2 ډیجټس دي 2 زیروګان به راشي پلس 8 نه بعد یو زیرو دی ډیجټ دی یو زیرو به راشي پلس 1 دا د دې انسر راغی डी पार्ट के ले नंबर रकड़ दे 6 4 6 6 4 5 6 اوس دې نه مخې ته به زه اوس ډایرکټ سالف کوم ځکه چې کنسپټ به انشاءالله تاسو ته اوس کلیر وي 6 څو ډیجټس دي هغې نه بعد 6 ډیجټ دي نو 6 زیروګان به راشي پلس 4 نه بعد به بیا 5 زیروز راشي بیا 6 دی 6 نه بعد به 4 زیروز راشي پلس 4 نه دوباره بیا 6 دی سوری 3 ډیجټس دي 3 زیروز به راشي پلس 4 دا راغی ای پارٹ ته ای پارٹ کې موږ تیرا کړ د 7,286,019 دا به سالف کو دا راغی एफ पार्ट एफ के मूंग ले नंबर रकड़ दे हाँ सब राशि मूंग सरा अवलने डिजिट थे 9 न बाद 6 زیروګان بیا د 4 نه بعد 5 زیروز بیا د 7 نه بعد 4 زیروز بیا 9 نه بعد 3 زیروز 2 زیروز دا موږ سره اف نمبر کوېسچن راغی جی नेक्स्ट पार्ट थे हाँ अवल दे मूंग सरा 8 न बाद बया 100 डिजिट थी शपग जीरोज बा रश 5 5 जीरोज बनोर रशी 1 4 जीरोज बा रश 0 دی یو پیره به 0 ولیکو 6 بیا 0 دی او دغسې 2 دا د دې انسر راغی لاست پارت دی موږ سره اچ نمبر 1202001 دا به څنګه سالو کوو لنی ډیجټ دی 1 نه بعد 6 ډیجټ دي نو 6 زیروز به راشي 2 نه بعد به 5 زیروز راشي प्लस 0 دی نو 0 به ولیکو 2 نه بعد 3 زیروز 0 0 1 دا د دې انسر راغی دا موږ سره the exercise 1 question number 2
write the following numbers in expanded form. نو expanded form کې یو نمبر مونږ څنګه لیکو هغه مونږ وکتله په دې کوېسچن کې څه قسم مسله وي پکې نو تاسو کمنټس کې ویلی شئ او ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو سره او کلاس فیلو سره زموږ چینل ضرور شیر کړئ. تھینک یو.